औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू अल-आया। द सूरत नुम सूरतुल हुजुरात ते और द मदनी सूरतुन सराई ताल्लुक दे। द नाजिली दो पैतिबार सरा द सूरत लंबर यौसल शपगम दे नाजिल शवे दे पस द सूरत मुजादलन और द तरतीब पैतिबार सरा यौकम पंजुस्तम लंबर सूरत ते पस द सूरतुल फतहन। वजह तस्मिया प आयात लंबर 4 की बयानी नुदागी प मुनासिबत सरा नुमी वर्लकी खुद सूरतुल हुजुरात और दी तवई तस्मिया द कुल प इसम द यौजुस सरा माकबल सूरत सरा पगणु तरीकों बांधे रब्तुन दी प आगा रब्तुनु की यौ रब दादे चिमख की सूरतुल फतह की बिशारत बिल फतह वो नुवस पदी सूरतुल हुजुरात की ए द फतह चिकम उसूल दी अगदर तबयानी नु ददी पवज बांधे वरपसी दा सूरत रावण। द्वेम वजह दादा मख की सूरत की सिफात और शान द सहाबा किराम जिक्र शो नुवस पदी सूरत की मजीद सिफात और शान द सहाबा किराम बयाने ज़क वरपसी दा सूरत रावण। द्वेमा खबर द्रेमा रब दादे चिमख की सूरत की रदो प अक़वालो प अफ़ालो द मुनाफिकीनो बांधी नुवस पदी सूरत की रद कई प अफ़ालो द मुनाफिकीनो बांधी नु ददीद वजिना वरपसी दा सूरत रावण। द्वेम वजह दादा चिमख की सूरत कता ख्याल कड़ई नु पागी की द मसलत द तौहीद रावड़ा नु दा सूरत चे हम खत्मई नु पाखिरा की खबर द मसला द तौहीद और इल्म गैब द अल्लाह रावड़ी और दी सरा सूरत तकमिल तवरसई नु ददीद वजिना वरपसी दा सूरत रावण। नूर हम बला शे रब्तु नदी खुदा काफी और शाफी दी दावद सूरत अगा उमूर चिपकम सरा द मुआशरी इस्लाह राजी आदाब उमूर उसूल चिकम लफ्स्ता सुसरा आसानी नो याद कह चिद कम इसरा द मुआशरी इस्लाह राजी और खुलासा द सूरत पर दो बाबुनो बांधीदा। अव्वल बाब आयात नंबर 13 पूरी दे और द्वेम बाब द आयात नंबर 14 ना तर आखिरा पूरी दे। अव्वल बाब की दरुम्बनी बाब
خلاصه دادا چې پدې کې هغه و اصول یا هغه و آداب هغه ذکر کوي چې کوم د نجات لپاره هم دي خو متعلق دي په ترقۍ د جماعت. او دویم باب پاغه کې رد په منافقینو باندې امتیازات د صورت ممتاز دي په ادب د معاشره سره. دویم صورت ممتاز دي د غیبت کوون کی په مثال سره. او دریم صورت ممتاز دی اے معیار د کرامت هغه تقوا ده. معیار د کرامت سره هغه تقوا ده. او نور هم بلا شی امتیازات دی پکې. اوس اولنی آیات کې اول اصول بیانې، اولنی قاعده یا اول اصول یا اول ادب چې کم تا استاد ثاني د دې اولنی اصول یا قاعده یا ادب خلاصه دادا چې خپل شهرت پرېږي دا د الله او د رسول د جماعت شهرت وکا. خپل شهرت پرېږي دا د الله او د رسول د جماعت شهرت وکا. دای عنوان هم دی، دای خلاصه هم ده. نو قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تقدموا مخکوال مکوی دا اللہ او دا رسول دا اللہ نا بین یدی اللہ اے دا اللہ نا او دا رسول دا اللہ نا. دا لفظی معنی دا. تفسیر قرطبی والا خیستہ انداز دے اگوی یا ایوہ الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تقدموا قولا وفعلا اے مؤمنانو مخکوال مکوی ما قولا او نا فعلا. لا تقدموا اے قولا وفعلا. او تفسیر روح المانی والا اے دا آیات تفسیر کی ہوئی یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین ید اللہ ورسولہ وی المخالفت الکتاب وسنہ وی اے مومنانو مخالفت دا قرآن دا سنت مکھوئی. المخالفت الکتاب وسنہ چرت دا کارونه کی. او تفسیر ابن کثیر سے ہوئی وی ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا ولا تقولوا خلاف الكتاب والسنہ وی اے مومنانو موئی خلاف دا قرآن او دا سنت. موئی خلاف دا قرآن او دا سنت. واتقوا اللہ او یریگئی دا اللہ نا چی دارا لگن خبر سمشوا ان اللہ یقینا اللہ کریم سمیع اوریدن کے دے دا ہر چا علیم او پوہ دے پا ہر سا باندے. یا ایوہ الذین آمنوا دے مقاعدہ ذکر کئی اور عنوان صدے توقیر النبی صلی اللہ علیہ وسلم. عزت دا پیغمبروں کا، عزت دا چاہو کا دا پیغمبر. نزکائزے ہوئی یا ایوہ الذین آمنوا او مؤمنانو لا ترفعوا اصواتکم ما پورتکوئی آوازنا اخپل فوق صوت النبی دا پاس دا آواز دا پیغمبرنا. دا پاس آواز دا پیغمبر
د الله او د الله د رسول د خبرې نه مه مخکې کېږه خړه تو لغونې بریک اخله ازما عقل دا وي ازما عقل دا وي هلکه عقل یو حد پورې کار کوي ښه او یا ساته د دې لپاره الله یو لیمټ ایښی دی هغه لیمټ پورې که استعمالی نو دا کار کوي خو که د هغه لیمټ نه مخکې ځي دا بیا کار پرېږدي اکثر بیا چې بیلاره شوي دي نو د دې د وجې نه لوی عالم دی لوی پیر دی مولانا ذوالفقار صاحب الله دې ښه ساتي داغه د تقریرونو مجموعه ده او نومې د خطبات فقیر پاغه کې هغه دی باندې ډیر خیسته انداز باندې خبره کړې ده چې دین چې دی کنه دا ستا د عقل تابع نه دی دا د نقل تابع دی دا د څه تابع دی د نقل هغه بیا یو څو مثالونه ورکړلي د پوه کولو لپاره وی موسی علیہ السلام د جادوګرو په منځ کې ولاړ جادوګرو همساګانې رسۍ وغورځولې د جادو په ذریعه باندې خلکو ته هغه مارانه لړمانانه ښکاره کړه د موسی په لاس کې امسا وه اوس د عقل طرف ته ځي نو عقل وی دواړو لاسو ته توکه امسا کلکه ونیسه چې کم یو ماره لړم مخې ته راځي په دې سر یې ووه عقل خدا وی خو د بره نه نقل راغی موسی امسا وغورځوه نو چې د نقل یې واورېده هر څه لاړه ختم شول دویم مثال موسی قوم روان کړی دی فرعون او لښکر ورپسې دی دریاب ته ورسېده مخې ته د سمندر لوی لوی چپی دي شاته د فرعون فوج لوی لوی لښکرې دي په دغه ځای کې هم د موسی سره امسا ده یاره سمه امسا وه نو او د دې امسا په باره کې بیا مفسرینو ډېرې خبرې کړي دي نو عقل کراولې که نه نو په دې ځای کې به دا وي چې امسا کلکه ونیسه چې کم یو مخې له راځي په دې سر وله راپرېږده عقل خدا وي خو نقل بله نه راغی موسی امسا راچوته که دریاب له راپرېږده نو چې په نقل عمل وکړو دریا ورته لارې جوړې کړې نو یا ساتئ عزتمندو عقل یو حد پورې کار کوي د هغې لپاره الله یو حد ایښی دی یو لیمټ دی هغه ځای پورې به کار کوي خو که د هغه حد نه اوړي بیا عقل کار نه کوي دا یا ساته نو ځکه یې زه وایي خړه تو مه جوړېږه د پیغمبر او د الله په حکم کې ځان مه مخکې دغه کوه چې نه زما دا خو بس که مړه کړه تو نو ځکه یې زه وایي یا ایها الذین آمنوا او مؤمنانو لا ترفعوا اصواتکم ما پورته کوئ اوازونه خپل فوق صوت النبي د پاسه د اواز د پیغمبر نه د پاسه د اواز د پیغمبر نه یو بل ته ګوره ولا تجهروا له بالقول او پزور باندې وینا مکوئ پیغمبر ته کجهر بعضکم لبعض پشان پزور وینا بعض استاسو بعض نورو تھا لکه څنګه چې منګه یو بل ته आवाज کو اے فلان کیا اے او اے دا څه دي مړه یا لکا یا فلان کیا داسی آواز مکوا داسی مکوا او سوی گورا توجه ساتا اللہ وی ولی داسی کوما انتا بطا اعمالکم ان یعنی اللہ ددید پارا چه برباد نشی عملون استاسو وانتم لا تشعرون او تاسو تبع پتا نوی
الله وی کچری ستا आवाज د پیغمبر د आवाज نه پورته شو نو انت بط اعمالکم کچری تا داسی आवाजوں کو لکه چې یو بل تکوي نو انت بط اعمالکم وګي صاحب عمل دلار څه شو دوړ شو عمل دلار دوړ شو وس که سو کو یرا او بیا په دې آیات په تفسیر کې تفسیر روح المانی والا خیستا خبره کړی دا هغه وی په امت باندې د پیغمبر عزت حیان و میتن واجب دی واجب څنګه چې په ژوندانه باندې نو داسې پس د وفات نه هم په امت باندې دا عزت واجب دی وس که څوک یاره صوت خو نشته صوت نه مراد आवाज د پښتو هغه صوت دته نه وایم आवाज نو زم شته کنه احادیث د رسول الله ندی صلی الله علیه وسلم دا دی کنه دا صوت د پیغمبر دی کنه او دیما کته سوچو کی اے پدی آیات کی سوی ولا تجارو له بالقول پزور باندې आवाज مکوي وینا مکوي پیغمبر ته لکه څنګه چې یو بل ته کوي نو وس چې د پاکستان نه څوک چغو باس یا محمد نو ته سوچو کا زه خو نور سنه ما ان تهبط اعمالک الله یې عمل بدی دوړې شي مړه دوړه بش ته به پويږي ان الذين بشارت او مقام د صحابه یره واقعي صحابه لوی خلق وي ان الذين یقینا اغا کسان يعزون چکت ساتي کم ساتي پس ساتي اصواتهم اوازن اخپل عند رسول الله دا الله دا رسول سخا صحابه ادب ته ګورخه आवाज کم او یقینا دا لوی د ادب خبره ده د مشر په مخ کې کم आवाज د مولا او د استاد په مخ کې کم आवाज نو زمنګ د خرو ته به څوک دا چل خي پلار به توازو کې پلان کیا دی وي تو په کټي غاک کړه اګه مور چرته لورته غاک کی پلان کوي ویا تو په کټای ورته غاک کړه ځان نه په زور کټیو کټیانې جوړ کړلی आवाज कम का मना कम का आवाज में पूर्ता कवा जकाई जे वही आइंदा रसूलिल्लाह दा अल्लाह दा रसूल सखा उलाइक الذين दगा कसान चिदी आगा कसान दी तवज्जो साथा नमतह अल्लाह कुलूबहुम लफ्जी माना ना कोमा फराखा कड़ी दी अल्लाह जुना दद्वी समाना में उकड़ा ए फराखा कड़ी दी अल्लाह कोलाओ कड़ी दी फराख माना कोलाओ कड़ी देव माना ए तवज्जो साता सफा कड़ी दी अल्लाह जुना दद्वी सफा कड़ी दी जुना दद्वी द्रेम माना उलाइक الذين विदगा कसान आगा कसान दी इम्तिहान अल्लाह चे खालिस कड़ी दी अल्लाह जुना दद्वी सो माने शवे द्रे माने यो माना में सौकड़ा फराख कड़ी दी द्रेम सफा कड़ी दी द्रेम खालिस कड़ी दी फराख कड़ी दी सफा कड़ी दी او خالص कड़ी दी د سلا پارا راځه د قران نه تاسو د تقوا په ځای پرې د لغونه اے 28واں پارا وګوره شابه سورته مجادله آیات نمبر 22 وګوره سورته مجادله آیات نمبر 22 آخری نے آیات
اولئک کتب فی قلوبهم الایمان لیکل دے پزنو ددوی کی ایمان پزنو ددوی کی سے لیکل دے ایمان صحیح دا جی خا دا ایمان با ددوی پا دے زرنو کی سنگ اخکاری یارا او دوی با دے ایمان سر سنگ اخکاری لارش سورت حجرات تا واپس آیات اگورا وما وزعینہو او خیستہ کرے دے دیلارا فی قلوبکم پزنو ددوی کی ایمان خیستہ اخکاری پزرد صحابوں کی او زرد صحابوں خیستہ اخکاری پا ایمان سارا چلو زببلا مانو کما ایمان بغیر د صحابونا نشی پاتے کے دے او صحابہ بغیر دا ایمان نشی پاتی کھیدے وہی بھئی صاحب شان صحابہ لوئی مقام دے وا یرا دا سی والی اے لغونی یو سورت شاعت لارشا سورت فتح تبیا لارشا دا سی والی دے یرا آیات نمبر اگورا 26 دا سی ولی دا ایمانی لیکل لے ایمانی دا دوی پزرونو کے خیستہ کارا کرے دے مزین کرے دے ولی آیات نمبر 26 گورا وکانو احق بها وودی دیر لائق پدی باندی و اہلہا او اہل دا ایمان وو اہل دا ایمانو دا تورو مورو مرش واخا کسوک پی غورو کی اللہ وی ما دا ایمان ولی لکل لے کتبا ولی می لکل لے اے دغا شانتی قرآن کریم اے سورت حجرات کی تاوس ہوئی وزینہو ولی میں مزین کرے دے وجہ صدا وی دا وجہ دا وکانو احق بها و اہلہا دا حق دارو دا اہل دا دیو دا اہل دا دیو نو اللہ دا سنگ خلقو کامیاب دی اللہ وی آؤ لارش بکریتا اولائکا علی ہدم من ربیم پا دنیا کی ہم پا ہدایتوں اللہ پا آخرت کی اللہ وی و اولائکا ہم المفلحون پا آخرت کی ہم کامیابا او دغا سورت الحجرات کی وی الراشدون الفائزون رضی اللہ شانی صحابہ لوئی مقام دے ہوئے لوئی مقام دے بارحال دا جدا یو موضوع دا کہ اللہ چرتا جون را کڑی بیاو پدی خبر اکو اولئک الذین دغا کسان آغا کسان دیہا چی فراہا کری دی اللہ زن آددوی صفا کری دی اللہ زن آددوی لتقوی دپارا دا تقوی دپارا دا سا دا تقوی اللہ دا خود دنیا خبر دا اللہ دا آخرت حکمی سا دیوا لهم مغفرتون دا دوی دا پارا بخنا دا بخنا وس لهم مغفرتون پدی کی معاویہ سیب رضی اللہ تعالیٰ عنہم شامل دے وہی بھی صاحب دا صحابہ جماعت چی دے کنا دا پدریو ڈلو باندے تقسیم دے یو تے طبقہ اولا ویلے کی گی یو تے طبقہ ثانیہ ویلے کی گی او یو طبقہ ثالث دا او دا درم طبقے چکم دا صحابہ کرامو درم طبقہ دا داغی سپہ سالار امیری معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیری معاویہ آغا امیری معاویہ چی چاہتا محمد مصطفیٰ پاکپل مبارک جب باندی دعاگانی کری دی آغا میری معاویہ چی دا چا اے دا سیاست او تدبر گواہی عمر فاروق کرے رہا
आगा अमीरी माविया रदी अल्लाह ताला अन्हु چې داغه د خلافت د حقوالی گواہی او تصدیق د پیغمبر نوسو کړي دي حسن حسین رضی الله تعالی عنہما چې داغه په لاس بیعت کړو آغا امیری معاویہ چې داغه مستا د پیغمبر د مانزه په شانتی چې ویلی اے داغه گواہی اے ابو دردہ رضی الله تعالی عنہ کړی دا او آغا امیری معاویہ چې داغه د صحابی د صحابیت اے گواہی چې دا هغه حضرت علی کرم الله وجهه کړی دا آغا امیری معاویہ چې داغه د ایمان گواہی زما الله کړی دا چا کړی دا چا کړی دا زما الله کړی دا ختمه ده کنه یار حضرت علی صاحب نه چاته پوسو کو وستاسو په مابین کې چې کم جنگی دلیو هغه مشرکو وینه وای اخو د مشرکانو د شرک ډیر سخت خلافو وی منافقو وینا الله د منافقونو تذکرہ نه کوي په خال بازو بیا سوکو بیا زما رور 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 علی وی معاویہ زما رور دے زکه خو مونږ ویو کنه چې علی اور معاویہ بائی بائی علی معاویہ بائی بائی ته د علی خبروم نه منې تھوڑا پتا دی خود تندر ولګي علی سے وی زما رور دے اتوینا تاریخ باندې دی تندر ولګا د صحابو مقام په تاریخونو کې مګورا په تاریخ باندې د باطل او راج پاتې شوی دی اغوی د امیری معاویہ رضی الله تعالی عنہ شخصیت د پټولو د ختمولو کوشش کړي دي خو چې څومره اغوی کوشش کړي دي دومره الله د امیری معاویہ شخصیت خلقو ته ښکارا کړي دي دومره چوت کړي دي ته سب ته یې مړه امیری معاویہ څوک امیری معاویہ معمولی صحابی نہ ہو عاشق رسول ہو صحابی رسول ہو سخا مانا تبرا پازی ادا کری وی بس کدا سخا خلدی بندہ کا نو یا ساتا عزت مندو اے پدی کی دی بشارت کی امیری معاویہ شامل دے ہو کنا شامل دے سیدہ جی نو اللہ اے سوئی لہم مغفراتن ددوید پارا بخنا دا و اجر عظیم او اجر دے لوی اجر دے خواہ ان الذین یقینا آغا کسانا چی آواز کئی تاتا رستو دا دیوالونونا یا رستو دا کمرونا اکثرهم لا یاکلون اس لفظی معنی کراولی نو اکثر دا دوینا نپوئگی خو بہتر معنی دادا اکثرهم لا یاکلون دا طول دا عقلنا پیادل دی د دو اخپو خردی د سو اخپو خردی د دو اخپو خردی زنیم قرآن ہوئی سڑا اکثرهم لا یاکلون د دو اخپو خردی نو تو سوچو گا کنا پیغمبر تا چی سوک د دیوال نا آخو آواز کی اللہ وی د دو اخپو خردی د کمری نا آخو چی سوک آواز کی اللہ وی اکثرهم لا یاکلون چی سوک د پاکستان نو تا چکی باسی دا خو بیا چائنا والا خر دے سوچو گا گانا خود خرال واد دے سنشو ویلے چی دا دیوال نشاتا پیغمبر تا آواز کی اللہ وی اکثرهم لا یاکلون دا کمرون شاعت دی پیغمبر تا آواز کی اللہ وی اکثرهم لا یاکلون اور چی سوک دا پاکستان نہ ہوتا چکو باس یا محمد سوچو گے گا نا یار بی آدمی دا یار بی آدمی دا زمان دا باز خلق ہوئی گا نا تاسو بخیال کرے ویوالی سڑے دا اللہ نوم ناخلی اکا دا پلار نوم چا ایلکے دا اللہ نوم اغسطو کی عدب دے او دا پلار نوم ناغسطو کی عدب دے
پوهیږي په حساب د الله نوم اغسته د ادب دی او د مور او پلار نوم اغسته نه اغسته دا ادب دی وی ولې سړی د الله نوم نه اخلي بده بلا الوان الله دې رحم وکړي نو ګوره الله ورته سوی ولو انهم کچری دوی صبر کړي وي حتا تر دې پورې چې راوته وي ته دوی ته پخپل خوخا باندې لکانا خیر لهم خامخا دابا غروا د دوی د پارا دابا غروا د دوی د پاره اشاره صدا د مولا خوالزی د یو عالم خوالزی د قاضی خوالزی رومبه دغه ټیم نوٹ کا چې سټیم هغه فارغ سټیم دغه دې ته ګوره زمونږ هغه چې په لاره کې رواني مولي صاحب ودرېږه کار مې دی د ډیران د سر د پاسه سړی ودوي دا مسله څنګه ده هلکه لغونې حالاتو ته هم ګوره که نه یار حالاتو ته ګوره که نه الله دې رحم وکړي والله غفور الرحیم الله بخون کے مہربان دے یا ایوہ الذین آمنوا بلا دا براغے سوک دا خبر ہوگی گا نا نو ڈائریکٹ پہ عمل درآمد مکہ ورنبے تحقیق ہوگا چاہے واقعی رشیہ دی کنا ایسے لوڑو تلاس کہے رنبے تحقیق ہوگا کچرته بغیر تحقیق نه دی قدم چوت کو نو یا ساتا رست بخپل پدی قدم چوتولو ستومان ای بیا بستومان ای رنبه تحقیق کو که تحقیق خبر سر تا ورسوا اساتذو نو خواوری دی مشر شیخ القرآن تا بچی چاوی رحمه الله چی یرا پلان کستا پا بارکی دا خبر کرلا اب دلاسو ویرازه چلاب شو تا پوستی نوکو ابھی نہ جی نا ابھی راجا کنا وی نہ جی جنا بے مانا دروغ وای دروغ جنا ازمنگ ابھی پتا زیریگم اللہ میں دا چغلی نساتی چغلی بدا شده اچھی بل سڑے چغلی کی زم چی دا خلمی علماء تھکڑے خصو کم پتا میں نے ادا خبر میں تا تدیل اکڑا چی تلقونی زان سنبال ہوا بدا بلا زویا دی خواہشہ چی قول لیکم اللہ دے رحمو کے مسلمانا پختونا کم خواراوانے خبر تحقیق نہ کہ لوڑو تا دی لاس کری چی روز تو خبر راشی اس خبر نہ دا کتا اس تا یادی پا یو ٹیم کی دا ماجر و دا پختنو ساگا گڑ بڑو پا دی غرب آندی چگو شوی ہر جماعت نا وی ماجر راوتی دی چا لوڑ لاغا سے چا تو پا دی غرب توخ چی روز تو تحقیقو کو اگر دا ماجرو نا غوا تختی دلو اگوی پا سرا مندی ہولی ایدہ خرال وادا سی خوچا گولی چی ماجر رالا تحقیق کوا منا بغیر دا تحقیق کا کار مکوا یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو ان جاءکم کراچی تاسوتا فاسکم یو بیتبار سڑے پا یو خبر سرا شیخ القرآن بدا مانا کولا رحمہ اللہ دا ساتیزو نو خواوری دی دخوا فاسکم بیتبار سڑے او دغه معنی تایید تفسیری مظہری کی موجود دے اغم دا معنی کرے دا خو فرق دا دے اغا پا عربی کی دا اور شیخ القرآن پا پختو کی کرنا اور شاہ ولی اللہ سے معنی کئی یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو کراشی تاسوتا فاسق صحیح دا جی اور شیخ الہند رحمہ اللہ اغب معنی کولا یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو کراچی تاسوتا یو گناہگارے پا یو خبر سارا فتبینو پس لٹون آنکوئی فتبینو پس تحقیق کوئی لٹون آوکا خبر سر تورا سوا تحقیقو کا ولی اے ورپسی گورا ان تصیبو یعنی اللہ تصیبو
اللہ تصیبو چرا سول اونکای یو قوم تا ستکلیف بجہالتنا پنا پوہائی سارا فتصبیو کچرتا سدا سکاروں کو بغیر د تحقیقنا لوڑو تمو لاس کرو بغیر د لٹونینا جگڑم شروع کرا نو فتصبیو پس اب اگر دیں حلاما پا آغا کار فعلتم چتاسو کڑے دیں نادمین پیخمانتیا کون کی بیاوی سڑا نیم پوشے مزغو میں کار نہ دے کر نو دا مازغا دی خودے ویا اس میں نخلی نے نور سو باسی اللہ دا تا قرآن مخ کرا لے گلے تحقیقوں کا تحقیق رنبے ہو کا مڑا لٹونا مخ کے ہو کا او یاد ساتھ ہر معاملہ کی لٹونا کوئی او یقیناً خپکے گئے من قرآن ویو عمل دا طولو مخ کی ندارت زمنگا بس ڈائریکٹ لوڑ تا لاس کوانو علاقہ لوڑ حل نہ دے یار شیخ غلام حبیب سیب دی اللہ بخی اگر بھی یو سڑے پلارا تیرت پہ یو کلی وراغی چی گوری خلق سو گٹی راوڑی ہے سو خاور راوڑی ہے سو شگر راوڑی ہے سو کبر راوڑی ہے عدل بدل خلق لی گیا دے یو سڑی نے تپوسو کہا لکا خیر دے وی زمنگ دا خان وی دا پلان کی کلی خان سر دشمنی رالا لانجا رالا وی نو سا چل کوئے وی دا منگ شنگرے جوڑو مورچے جوڑو وی خان وی بیا با سکوئے وی پدی کی با منگ ناس وی بیا با سکوئے وی بیا با ٹوپک وی بیا با سکی گی وی سبا دا غوی نہ لگی سبا زمنگ نہ لگی وی بیا با خلق را پاسی پا میز کی با گرزی وی بیا با یو بل سلاس ملاو کو آغای دا خرال وادا مخ کی والی نہ ملاو ہوئے چی دا دی تکلیف نو ازگار شای چی روز تو ملاو ہے نو مخ کی والی لاس نہ ملاو ہے چی دا گٹو دا لوٹو نو ازگار شای اللہ دے رحم سیدہ جی نو زکائی زے ہوئی علا ما فعلتم پا آغا کار چکڑ ای تاسو نادمین پیخمانتیا کا ان کی اس گورا بعضی مفسرین اگوی نزلت ہدایات نہ دے دا نازل شوے دے پا حق اید ولید پا بارک رضی اللہ تعالیٰ منگوی خواہ سیدہ نبی علیہ السلام اغا دا زکاة اصولولو لپارا اولے گا چا طرف تا چلے گا لے ہوگا نا اغوی خلق دا استقبال لپارا راوت چیارا دا پیغمبر قاصد رازی زکاة طولون کے رازی نو اغا عزت اور اکرام لپارا راوت دا چوکا تا چیارا دا خو چرد زمان مرگ لراوتی تھی او دا دوی پا مابین کی مخ کے لانجاوا دوی پا مابین کی مخ کے لانجاوا نو دے واپس را گئے نبی علیہ السلام توی جی خو زمان دا مرگ لپار راوتی نبی علیہ السلام دا غوی سر دا جنگ را دوکڑا پا دے کی آیات نازل شو مگوی زبردست دیر خو یو خبر ہے تو کچری دا سی خبر ہے کنا نو تو سوچو کہ یا ایوہ الذین آمنو پزے بیویلو چی یا ایوہ النبی ان جاءکم پزے بیویلو چی ان جاءکا ایز خو یا ایوہ الذین آمنو دے او درم ان جاءکم دے او درم فاسقم دے سوچ ہوگا کنا سوچو کا لگوانی او کتوائی کا نا نو پیغمبر دا صحابی تا تسنگ فاسق ہوئی اے لوگوں نے آیات مخ کیوں گورا آیات نمبر 7 گورا وَكَرَّهَا إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ او بدئی اخکارا کرے دے تاسو تا کفر او فسق او نافرمانی نبی فسق دا کم دے نراغے ہو منگوی چلو ستا خبر شو چی نزلت یر دا آیات نازل شوئے دے پا حق دا ولی سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارکی خلق وانی خبر کی بدلون راولا
ولی صاحب لاړ خلق استقبال راوت نو یو کس ولی صاحب ته وینا وکړه چې دا خلک یې یا دا ستا مرګ له راغلي ولی صاحب دا غزه نه واپس راغی نو یا ایها الذین آمنو کې خطاب دی ولی صاحب سره او فاسق نه مراد هغه کس ته چې چا ولی صاحب ته دا خبره کړې وه دا خبرو سمجھ کې راځي لا صحیح ده جی دا خبره سمجھ کې راځي دویمه خبره ذهن کې دا کېده دا چې ولید په باره کې چې څومره روایت دي که نه دا یوم صحت درجې ته نه دي رسېدل او درېمه خبره دا ذهن کې کېده بخاري کې دنده حدیث موجود دی چې کله مکه فتح شوه که نه په 8 کال باندې نو د صحابو خپل ماشومان نبی علیه السلام خواله راوصل د تحنیک لپاره چې موږ ورته ګوټي ویو نبی علیه السلام به چواره خوړه یا به د شفقت د لاس لپاره نو دغه ولی صاحب ماشوم د ده مور دی هم راوس خو د ده په سر باندې څه داسې ونې رنګ لګېدلی و چې نبي علیه السلام هغه نه خوښو نبي علیه السلام پې لاس دغه نه کړ نو ته سوچ وکړه 2 کاله پس بیا دا ماشوم دومره زر غټ شو بیا دې لاړه عامل جوړ شو زکات ټولونکی جوړ شو خو دې ته وګوره یار څه کوي په دې سلسله کې چې کوم روایتونه دي په هغې کې د ام سلمه رضی الله تعالی عنه حدیث زبردست دی هغوی بعث رسول الله صلی الله علیه وسلم رجلا یو سړی لیږلی صحابو کې یو صحابي لیږلی او چې کله هغه صحابي لاړ یو تن ورته په زړه کې دا خبره واچوله چې دا بانهم یریدون قتله دا ستا د قتل په اراده راغلی واپس راغی رجل دی صحابه ټول رجل دی او د رجولیت کې کامل دی کامل ولید پورې خاص نه یو رجل یو رجل راغلی او یقینا دا خبره بهتره ده چې یو دغه او دویم دا چې بیا که طالبات موجودي ایجه که ته غور وکړې که نه دا فاسقم دا نکره راغله او دا نکره بیا سیاق د شرط کې راغلی ده نو قرآن یو قاعده کلیه تا ته ذکر کوي قاعده کلیه درته ذکر کوي مړه او بیا خطیب شربینی هم وګوره چې هغه وی آیات په عمومیت چې پرېږدي که نه دا بهتره ده چې آیات په یو کس پورې خاص کړي دا عام دی آیات عام دی صحیح ده جی بیا تفاسیر وګوره چې کوم دا ویلي چې یاره دا آیات نازل شوی دی په حق د ولید کې نو بیا هغه تفاسیر وګوره چې هغوی د هغې په باره کې څه وایي دا هغه طرف ته نه ځم ځکه چې وخت ډېر وشو نو ځکه ایزې وایي علا ما فعلتم پا آغا کارو چی تاسو کڑی نادمین پیخمانتیا کون کی والمو ان فیکم انشاءاللہ کاللہ جون را کری سبا اللہ رب العزت زمان دا درس پخبل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور و پلار لپارا زمان دا میانی کن لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا ستاسو لپارا ستاسو دا مور و پلار و دا میانی کن لپارا زمان دا پارا زمان دا اہل و عیال لپارا اللہ رب العزت ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصائی ذریعہ دا بخانی و برسائی اور جس عمر مسلمانان دا دنیا دا رخصت شوی دی اللہ دا طول و بخنو کی بیا خاص کر چې دا لاندې ناستی دیره کې دعا لپاره نوم اغسته مناسب خو نه دي او نه مال هغه نوم راځي په بهرحال زمونږ د موټا بای دی د سیدونو دی تندار و هغه وفات شوی و په کلي کې نو د هغوی لپاره دعا وکړئ چې الله دې د هغوی هم بخښنه وکړي الله دې هغوی له هم تمام ګناهونه معاف کړي الله دې له په جنت کې اعلی مقام ورکړي او د هغوی چې څومره اهل و عیال دي الله دې ټولو له د زړه صبر ورکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفای کامله او صحت کامله ورکړي بیا خاص کر زمون کشر ورور دی د هغوی ماشومه بیماره ده
تب پی راضی د سور زونه دا غوی لپاره دعا کوي چې الله دې ول شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله دې ټولو پریشانی په خوشاله بدل کړي الله زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کړي او خاص کر په وخت په ځن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا